بچایانو کو چې نه مونږ سره د واپس لو لار نشته یا جنگ وګټي یا بدل تمړ کیګو پلان اے پلان بی الټرناتیو دا ټول هغه څه چې مونږ تاسو د خپل هدف نه سو قدم لري بوزي ستړي مشي غواړم نن سره د پلانونو په اړه باندې خبرې وکم هر کله چې مونږ د یو کار په اړه باندې تصمیم نیسو باید څه وکړو زما پاند باندې البته پلان اے پلان بی الټرناتیو دا ټول هغه څه چې مونږ تاسو د خپل هدف نه سو قدم لري بوزي یوه جالبه کیسه مې اورېدلې وه چې یو وخت یو بادشاه ته خبر راغی چې د پلانکی امپراتورۍ بادشاه چې دی هغه غواړي چې دوه ورځې وروسته به تاسو باندې حمله وکړي بادشاه په خپله هم ورخطا شو په لښکر کې ګډوډي ګډه شوه دوه ورځې وروسته دوی د چا د برید لاندې راځي په دوی کې یو هوښیار سړی و هغې بادشاه ته وویل چې بادشاه سلامت ته ورخطا یې څه خبره نه ده راځئ هغې دوه ورځې وروسته په موږ باندې برید کوي مونږ به نن شپه به هغوی باندې برید کوو بادشاه وویل چې یار دا به څنګه شي هغوی خو دوه ورځې وروسته به مونږ باندې حمله کوي زمونږ تیاري هم نشته او څنګه همدا نن شپه به هغې باندې مونږ برید وکړو هغه پوه سړي ورته وویل چې بادشاه سلامت هغې چې دوه ورځې وروسته به مونږ باندې حمله کوي مونږ به نن په هغوی باندې برید وکړو کیدای شي هغوی د دغه انتظار ونه لري او موږ په دې کې بریالي شو بادشاه د هغه مشر خبره ومنله او لښکرو ته یې امر وکړو چې راځئ پاغام امپراتوری باندې موږ په خپل اول برید کو لخر تیار شو غوی د برید د پاره پاغام امپراتوری پسې ور روان شو په لار کې یو پولو دا سی یو پول چې د دوه امپراتورانو ترمنځ یوازې نه لار وا او بل لار نه و چې څوک په تیر یا د خورا تیر شي کله چې د لخرې د پول نه واوخته نو بادشاه څنګه چلو کو بادشاه په پول باندې اورو لګول او پولې وال وزولو په لخکرو کې بیا بیر خبره شو چې دا بادشاه سلامت څنګه چلو کو دخو هغه پول چې مونږ په هغې باندې بیرته خپل امپراتوري ته تللی وې هغه به الوزولو بادشاه یانو کو چې نه مونږ سره د واپس تلو لاره نشته یا جنګ وګټئ یا بدل ته مړه کیږو نتیجه معلومه ده کله چې د یو څه په اړه باندې قاطع فیصله کوو او یوازنی هدف ټاکو د هغې د ګټلو دپاره قاطع تصمیم نیسو معلومه ده هغه تصمیم ته به رسیږو که چیرې مونږ ځان سره پلانونه ولرو چې که داسې ونه شي داسې به کوم که داسې ونه شي داسې به کوم نو دا په خپله باندې په تدریج سره زمونږ په پلان اے باندې زمونږ باور کموي پلان بی ته زیاتوي چې کله پلان بی ته ورسیږو بیا زمونږ باور په هغې باندې کمیږي زړه م جمع چې زه پلان سي خوشته یو بل الټرنیټیو خوشته نو قاطع د هر څه په اړه باندې قاطع تصمیم باید ونیسو هر هغه څه ته چې غواړي ورسیږو باید یو پلان ولرو بس همدا یو پلان دی نه اے شته نه بی شته او نه کوم بل الټرنیټیو لکه د بادشاه په څیر باندې چې هر یو هدف ته تلل غواړو باید شاته هغه پل وسوځو وی غورځو چې موږ تر شاتګ لپاره لار راکوي نو راځئ د نن تصمیم نیسو ټول هغه پلونه چې موږ ته د خپل هدف نه شاتګ لپاره لار راکوي سوځو غورځو یو د خپل هدف بلورځو